أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. مخي آياتنا كداب ويليشو إنسانانو دخبل رب بندگيوكي او د رب د پاره شریکان مګوره. نو د رب د توحید دا دعوت خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورکړی دی او قرآن ورکړی دی. نو سوال دا را پیدا کیږي چې دا قرآن دا الله تعالی کتاب دی. څوک چې نه مني د الله تعالی کتاب نو هغې د پاره بیا یو چیلنج دی. دا تپوس خلقو کڑے مو دا خبر خلقو کڑے مو قرآن پبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا خلقو دا ویلی مو پروپیگنڈا بیم کولا جدا زانے جوڑ کڑے دے. بل یقولون تقولہو ام یقولون تقولہو ویدا خود دا زانے جوڑ کڑے دے. او لو نشاو لقلنا مثل هذا دا سی خوبا مونگم جوڑ کو دا سی جوڑا ول سگران خونے دی کہ دا مون خوخوا مونگم دا سی دا کتاب دا زانے جوڑ کو. نو دا خبره به پشی شام خلقو کولی او مخامخ بهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کولی. بلکه کله کله خو به دومره بے حیا و چې نبی علیہ السلام ته به مخامخ وی چې ایتی بقرآن غیر هذا او بدله. یره بدې قرآن کې لګه تبدیلی وکا د دې نه علاوه بل یو کتاب راوړه او یا دا قرآن راته بدل کا. په دې زمانه کې خو خیر قرآن خلق نشي بدلولی خو د قرآن په ځای بل کتاب راوړی دی خلکو له دا مطالبه د خلکو پوره کړی ده. نزانے والا کتاب جوڑ کرے لے دا قرآن پر زیب مانے خلق ہوئی لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا کار نہ شکو بولے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ تعالیٰ وی چی قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقائی نفسی دا زان خوی نشم بدل بولے ان اتبع الا ما یوحا الی زکا خود اللہ تعالیٰ دا وحی تابیم چی اللہ را تسنگ اشارہ کیا غسی بکو. نو اس قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ دے خلق تو دا خبر رکھے جدا تاسو زے پزے لگیا ہے جدا پیغمبر نہ دے او دا کتاب دا اللہ تعالیٰ کتاب نہ دے نو تاسو دا سی کتاب را پیدا کی گئے. مکہ معظمہ کے وطوئے جا لس سورتون را پیدا کی یو سورت را پیدا کی حاج فَلْيَأْتُو بِحَدِيثٍ مِّسْلِهِ یو خبر یو جملہ را پیدا کی. نو بیا دلته مدینه منوره کې دوباره هغه چیلنج بیا دوباره کړو چې یوازې دا خبره مکه معظمه کې نه وه دا دلته هم ده او دلته یې پسې یوه خبره بله اضافه کړه. هلته هم پسې اضافه کړې وه ویل ان اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله چې انسانان خو پرېږده چې پیریان هم ورسره شي او د دې قرآن د مقابلې کوشش کوي او په دې باندې راجمه شي چې قرآن مقابله کوي نو لا یاتون بمثله مقابله نشي کولی. او دلته یې ورته وی ولن تفعلوا د مرګه پورې به دا مقابله ونه کوي. نو دا خو یو چیلنج شو یو غیرت یې پکې را پیدا کړ چې ځای که تاسو غیرتیان یې نو وکړي او زه به هم نشی کولی. او تر نن ورځې پورې چا د دې قرآن مقابله ونه کړه. نو چې وی نکړه نو دا د دې خبرې ثبوت دی او دلیل دی چې قرآن د الله تعالی کتاب دی. دا د پیغمبر علیه السلام د ځانه نه دی جوړ کړی. د دې په باره کې خو څه بعضې خبرې مخکې په مقدمه کې تیرې شوي دي د اعجاز القرآن په باره کې. خو یو دوه درې خبرې دلته موقع ده ورته. اوله خبره دا ده چې په یو حدیث کې دا راغلی دي د سنن بیهقي او روایت دی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو دوه ژوندۍ معجزې دي. نبی علیہ السلام وایي زما دوه ژوندۍ معجزې دي. یو ژوندۍ معجزه زما دا قرآن دی. دا به د قیامت پورې دی کې به فرق نه راځي او د دې مقابله به څوک نشي کولی. دویمه معجزه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ده چې جمرات چې کوم دي چې کله دا خلک هلته کې کاڼي وولي په منا کې نو هغه درې جمراتو کې خو په لکونو خلک نو دا په لکونو کاڼي هر یو سړی څو څو کاڼي ولي په اوله ورځ باندې اووه کاڼي او په بله ورځ باندې بیا 21 کاڼي او په بله ورځ بیا 21 نو 42 جمع 49 کاڼي یو کم 50 کاڼي هر یو حاجی ولي. نو چې هر یو حاجی یو کم 50 کاڼي ولي او یو لاک حاجیانی نو یو کم 50 لاکه
کانی شو. نو دا دومره کانی بیا څه شو؟ دا څونه کاله وشو؟ یو نیم زر کاله تقریبا نږدې شو چې دا حاجیان هلته ځي او حج کوي. او چې مونږ یو لاک تعداد مقرر کړو نو دا څومره شو؟ نو د دې نه خو پکار ده چې یو ډېر لوی غر جوړ شوی وي هلته. نو دا کاڼي چېرته لاړه؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې کاڼو دا غیبېدل چې دي دا زما یو ژوندی معجزه ده. دا کاڼي غیبي اوس خو خیر د سعودي حکومت به څه ټرکونه مرکونه ورته ودرې لرې کوي، فوري غوندې لرې کوي، خو دې لرې کولو ته اډو حاجت نشته. دا دي ذمهداري اډو ده نه چې دې دا لرې کړي. نو دا به دا د دې دومره موده د دې د حکومت د راتلو نه مخکې خو هېڅ حکومت د دې کاڼو د لرې کولو څه انتظام نه دی کړی. او چې بل کال به خلک راغله نو کاڼي به نه وو. نو دا د جمراتو د دې غایب کېدل، جمره خو اصل کې هغه جمرې ته نه وایي، خلک هغه جمرې ته هغه سلي ته جمره وایي. جمره خو اصل کې دغه کاڼي ته وایي. خو خیر دغه ته هم په دې معنی ووایه چې دا ویشتې کېږي، ورنه جمره معنی دا ده رمی الجمرات. جمرې ویشتل معنی کاڼي ایشتل. دا تا سره چې کوم کاڼی په لاس کې دی دا ورشتل، دې ته رمی الجمرات وایي. هغه جمره هغه هغه سله ایشتل پکې ضروري نه دي، که هغه ایشتل ضروري وي نو بیا بیا په هغې لګېدل ضروري وي، خو دغه طرف ته کاڼي ورشتل ضروري دي. نو جمرات دغه جمرو ته نه وایي چې هلته لیکلي جمره اولا او جمره عقبه، هغې ته نه وایي اصل کې. اصل کې جمرات دغه کاڼو ته وایي چې دا تې ولې. نو یو دلیل دا شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت. بعضې حضرات وایي عیسایان دا اعتراض کوي چې دا قرآن مجید دی پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چې پیش کړی دی دنیا ته، نو دی د عیسایانو نه زده کړی و. نو کوم ځای کې د عیسایانو نه زده کړی دی؟ نو یو دلیل ولا دا په لاس ورغلی دی چې نبی علیه السلام د جوانۍ په عمر کې شام ته یو سفر کړی و د خپل تره ابو طالب سره، او د هغې مشهوره قصه ده. هغلته یو راهب و بحیرا، نو هغه راهب دا قافله ولیده. بیا په دې قافله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم و، او نوجوان د څو کالو جوان لږ. نو بیا یو ونې لاندې کېناسته، نورو ځایونو کې سوري و، خلک سوري ته کېناسته، او نبی علیه الصلاة والسلام کشره لږ و، چا یې پروا ونه ساتله، او پلار یې مړ و یتیم و. نو دی لاړ هلته کې د یو وچې ونې لاندې کېناسته. نو هغه ونه زرغونه شوه، شنه شوه، سوری شو، خلک هم حیران شو. هغلته بره راهب په یو بره کوټګۍ کې ناست و، دا بحیرا. نو دی ولګېده، د دې ټول قافلې له دعوت وکړ، دعوت یې وکړ. نو دې دعوت ته نبی علیه الصلاة والسلام حاضر شوی نه و. نو هغه ویل چې دا دعوت ما د چا دپاره کړی دی؟ هغه جوان خو نشته. هغې بیا خو یتیم هلک دی، هلته به ناست چې ته وایې هغه یتیم هلک زما په کار. هغه یې راوغوښتو. نو هغه ویل د دې څوک رشته داري؟ نو هغه دې ورسره راشي. ابو طالب ورسره راغی. ابو طالب ته ویې دا څوک دی؟ ویې دا زما بچی دی. ویې د ده خو پلار مړ دی، د ده د پیدا کېدو نه مخکې د پلار مړ دی. ویې نه، د ما زه تره یمه. ویې داسې وایه، ویې ته به تره یې خو ته پلار نه یې، د ده پلار د ده د پیدا کېدو نه مخکې مړ دی. ویې تا ته څنګه پته ولګېده؟ ویې ما ته دا پته ولګېده چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم دی، دا پیغمبر دی، آخر خاتم النبیین دی، ځکه ما په کتابونو کې دا کتلي دي چې دا ونه سوا د عیسی علیه الصلاة والسلام نه وروسته به بل چا نشنه کېږي. دا د عیسی علیه الصلاة والسلام نه بعد دا ونه چې شنه کېږي دا به په محمد صلی الله علیه وسلم شنه کېږي. او بیا ورته ویل چې دا بوزه واپس کور ته، کنی که دا یهودیان د شام کې یهودیان دي، که دا ته خبر شو تکلیف به ورته ورسوي. نو ابو طالب بیرته واپس راوست. نو دې بدبختو ته دا یو خبره میلاو شوه، وایي د هغه بحیرا راهب نه سبق ویلی و، او دا کتاب د هغې نه جوړ کړی دی. نو د هغه خپل زوی ولې د ده نه سبق نه وي؟ په خپله ولې هغه دا سبق دنیا ته نه وي؟ دا هغه په دنیا کې نور شاګردان نه، خو یو دی شاګرد شو، د څومره وخت هلته تیر کړ؟ دغه یو ملاقات چې د هغه ټولو خلکو په مخ کې وشو، په هغه ټولو خلکو په مخ کې په هغه خبرې خو په تاریخ کې نقل دي. تاسو نه دي نقل کړي، مسلمانانو مورخینو نقل کړي دي. چې مسلمانانو تاریخ دانانو نقل کړي دي، نو بیا به پکې دام نقل کړي وي کنه؟ چې د هغه نه څه زده کړه؟ او بیا څلوېښتو کاله پورې مکمل خاموش، او څلوېښت کاله بعد صاحب خبره شروع شوه، او د هر سوال جواب راځي. او هغه خبره دا څه شی راغلته کې داسې سنگی فارسی تر اغسته و چې پای کې د ټولو مسلو جواب و؟ نو دا خو رسل د عقل د منلو خبره نه ده. مولانا نقیب احمد صاحب دی، الله تعالی وبخي، مولانا نقیب احمد در آباد، هغه باندې چرته چا اعتراض کړی و؟ دا خلک مختلف اعتراضونه کوي.
نو یو اعتراض دا کړی چې دا مولانا مودودی په خبره دومره لوی عالم نه لري، زه ښځه ډېره غټه عالمه ده، دا کتابونه هغه ښځه لیکي او بیا د ده په نوم باندې شایع کوي، خلک دې خو څه وایي. نو مولانا نقیب احمد صاحب ورته ویوي دا په بهر دنیا ته چې مولانا مودودی لاړ شي او دا خلک ته سوالونه کوي او دې سوالونه جوابونه کوي، نو دی دا ښځه پرې ترخ کې نیولي، د هغې نه په کې تپوسو کي کتابونه خو لاغلي کي، خو دا جوابونه ولا څوک ورکوي؟ دا بهر دنیا کې لګیا او تقریرونه کوي، دا جوابونه څوک ورکوي؟ نو دا د دې خلکو د بېوقفتوب یو انتها ده چې هغه بحیرا راهب چې هغه سوا کړی که پیغمبر علیه الصلات وسلام یې نوم نه وی ذکر کړی او اسلامي تاریخ یې نوم نه وی ذکر کړی، د هغه نوم به په تاریخ کې چا پیژندې نه؟ د بحیرا راهب نوم خو مونږ په تاریخ کې د اسلام په تاریخ کې وکتو. نو چې د اسلام د تاریخ نه علاوه بل چا نوم نه پیژندو، نو هغه سره دومره علم د کوم ځای نه راغی؟ او بل چا ته یې ونه ښودو، خو د نبی علیه الصلات وسلام ته سې په غوږ کې یو ټکی وی او د هغه یو ټکی نه جوړ سمندر جوړ شو. او بیا چې څه سوال راځي نو د نبی علیه الصلات وسلام سره د هغې جواب وي، چې د هغه ته د دې خبرې پته په خپله نشته او چې چا ته یې وښود هغه ته دومره پته ولګېده. نو داسې فضول بحثونه دي. دا بنیادي خبره ده. قرآن مجید کې خپل یو کمال دی، په دې کې خپل یو اثر دی. په دې ابو جهل او اخنس بن شریق او ابو سفیان دا دواړه د مکیخه پاخه عمر خلق دی، تجربه کار. ابو جهل، اخنس بن شریق او ابو سفیان، نو دا براتلو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به غوږی خودو او کورونه خو داسې پاخه او داسې مضبوط او داسې کورونه نه، خو کچه کورونه به. نو نبی علیه السلام به چې د شپې تلاوت کوو په تهجدو کې، نو دی براله هلته به یې غوږ کېښود، غوږ به یې کېښود. نو یو بل نه به پټ د شپې په تیاره کې راغلی، نو یو شپه چېرته چې واپس تللو یو بل سره میلاو شو. نو چې میلاو شو نو یو بل ته وایي چې دا څه کوئ؟ لکه دا خو ټول درې واړه غټ غټ سرداران یې، غټ غټ خلک یې، او د دې محمد صلی الله علیه وسلم د ټول نه لوی مخالف یې، او د شپې راځی او په خپله ورته غوږ دی، وایي چې یاره بس په لاته او په مناته او په عزا او په سو په سم دی قسم یې چې بیا به نه راځي. ځکه چې که د دینه دا نوجوانان خبر چې خدا خو پرې پیغمبر باندې ټول ایمان راوړي، نو سبا له د هر یو دا خیال دی چې دا بل خو نه راځي، ځکه چې قسم یې خوړلی دی وي زه به لاړ شم. نو درې واړه بیا راغلي چې بیا یو بل لیدلی دی چې تا خو نه ویلي زه به نه راځم. نو آخر بیا ابو سفیان هم ورته وایي، ابو جهل هم وایي چې یاره په دې کور کې چې په دې بستره کې سملو او د محمد صلی الله علیه وسلم د تلاوت وخت راشي، نو په دې بستره کې داسې ازغي ټومبي مو ازغي چې پاسه دلته څه کوي په دې بستره، دومره خوند او دومره لذت دی په دې قرآن. نو دا قرآن کې دا دومره لذت او دا دومره خوند د کوم ځای نه را پیدا شو؟ انسان به داسې خبرې څنګه وکړي چې پای کې دومره لذت وي؟ سړی به یو کتاب ولیکي، یو قصه به ولیکي، یو مضمون به ولیکي، ډېر مزیدار به وي، خو چې دوه ځله دې ولوستو نو بیا به وایي چې یاره بس څه بس الټۍ پرې راله راولې، خو بس دې کتلی مې دی. دا بعضې د ناولي کتابونه چې دې خلک ګوري که نه، څومره ښایسته د نسیم حجازي پرې کتابونه کوم یو خوند دی، خو چې دوه ځله دې وکتل نو بیا بس تېره ومې کتل، ما ته پته ده نور پکې څه دي. قرآن داسې کتاب دی چې دا بار بار اورې، بار بار یې ګورې، نو دې کې هغه لذت او خوند نور زیاتېږي. خلقو دا خبرې کړې دي. تا ته ما د لبید خبره وکړه، ډېرو غیر مسلمو خلکو د قرآن مجید د عظمت او د لویه اعتراف کړی دی چې دا داسې کتاب دی چې دا د الله تعالی کتاب دی، د انسان کتاب نه دی. بعضې کسانو دا ویلي دي چې څه خلک داسې شته چې هغیم ډېر ډېر ښه کتابونه لیکلي دي، حریری والا مقامات لیکلی دی، سعدی گلستان او بوستان لیکلی دي، فیضیم څه خبرې لیکلی دي، په انګریزۍ ژبه کې ملټن یو ډېر لوی ادیب تیر شوی دی هغه هم څه لیکل کړي دي، په یونانۍ کې هیومر یو ډېر لوی لیکوال دی، په سنسکرت ژبه کې کالیداس یو ډېر لوی لیکوال دی. نو دا قسمه خبرې او ادیبانه کتابونه او لیکلي خو ډېر خلکو کړي دي، نو د دې او د هغې مقابله چا ونه کړه. نو ته څنګه راوې چې که د قرآن مقابله چا ونه کړه نو دا د الله تعالی کتاب دی؟ ولې دغه د خدای کتابونه دي؟ نو د هغې جواب خو آسان دی چې دا تا چې ما ته د څومره کسانو نمونه واغستل د دې ټولو خو په دنیا کې استادان دې ټولو شاګردي کړې ده، دی الف با تا ویلې دي د استادانو، دی لایبرری کنګال کړې دي، مطالعه یې کړې ده، کتابونه یې کتلي دي او مطالعه یې کړې ده. بیا دی کې د اکثریت داسې دی چې هغې د دغې محمد صلی الله علیه وسلم او د دې قرآن د عظمت قائل نیسه، د پیغمبرۍ دعوی نه ده کړې،
نو ته څنګه وایې چې دا د دې په مقابله کې دي؟ خو د ټولو نه لویه خبره دا ده چې د دې په دې کتابونو کې کم یو کتاب داسې دی چې پایې کې د انسان د ژوند هرې مسئلې حلي، پایې کې د انسان د ژوند سره تمام تعلق لرونکي مسائل په ډېر زبردست علمي انداز کې بیان شوي، په علمي انداز کې چې د اوسه پورې د سوونو د زرګونو کالو د تېرېدو نه بعد هم چا دروغجن نه ثابت کړي. نو دا قسمه مقام خو هیڅ کتاب ته نه دی حاصل، خو یو کتاب دی زیات نه زیات ته به ویې چې هلکه ښه کتاب دی او شعرونه دي پکې او دا دي پکې او دا دي معلومات دي. ورنه په حقیقت کې د هغه کتاب او د دې کتاب په منځ کې خو ډېر فرقونه دي. دا ما مخکې بیان کړي وو چې دې کتاب خو د ژوند سره تعلق لرونکی یو انقلابي قدم اوچت کړ، یو تبدیلی په دنیا کې راوسته، د ټولې دنیا په خلکو باندې یو اثر پرېسته، داسې قوم یې تیار کړو، داسې خلک یې تیار کړو، داسې افراد یې تیار کړو، د هغې سیرت او د هغې کردار د دنیا لپاره نمونه ده، د یو یو صحابي سیرت د ټولې دنیا لپاره نمونه ده، د یو یو صحابي واقعات چې ګورې، قصې ګورې، د هغه حکایات، د هغه قربانۍ ګورې، نو سړي عقل حیرانېږي دا صحابه د آخر دا د کومې دنیا مخلوق وو؟ دا هم د دې دنیا مخلوق وو، د دې بچي مو، د دې کورونه مو، د دې مالونه او دولتونه مو، د دې هم ژوند خوښ وو، د دې وجود هم د اوسپنې نه نه جوړ، د دغې غوښې او د پلې او د هډوکو نه جوړ، دې هم داسې انسانانو په دې دنیا کې داسې احساسات لرل، داسې خوښې ناخوښې وې، د دې هم د دنیا دا ژوند چې دی دا داسې بدې نه شو، داسې د دې سره دښمني نه وه، خو چې کومې قربانۍ کړي دي، چې کوم د دنیا د دولت په دې په نسبت باندې څه شی نه و، د آخرت کومه مینه او محبت د دې په زړه کې و، د اسلام کومه مینه او محبت، د پیغمبر مینه او محبت، نو دا کوم کتاب بل را پیدا کړی؟ داسې کتاب بل کوم یو؟ ابو علی سینا ته چا ووی، یو شاګرد دی ورته ووی چې د پیغمبرۍ دعوا وکوې ته بالکل، که د پیغمبرۍ دعوا وکړې نو تا خلک منی، پیغمبر ډېر لوی ذهین انسان، حد درجه ذهین انسان، وایي ته د پیغمبرۍ دعوا وکړه. هغه غلی شو، جواب یې ولا ورنه کړو. بیا د ژمي اوږده شپه وه، یخني وه، باران ورېده، واورې ورېدې، نه بلستنې نه پاسېده، ډېر ګران و. نو ده سره دغه کوم شاګرد چې ورسره په کمره کې پروت دی، ده ورته ویلي وو چې د پیغمبرۍ دعوا وکړه. نو ابو علی سینا پرې دعوا آواز وکړ، ویې لکه پاسه لګي اوبه راړه راوړه. نو هغه بس داسې د تودې بلستنې نه د چا زړه کېږي نو بس هسې څه ان غوندې وکړو، اوبه رانه، بیا یې ورته آواز وکړو، بیا یې ورته آواز وکړو، درې ځله یې ورته آواز وکړو، خو هغه د بلستنې نه پانه سې چېدلې اوبه راوړي. زه سبا به بانه وکړم چې ما نه دي اورېدلي، د خوب وو. نو سبا له هغه یو ځلې بیا داسې وشوه چې هغه شاګرد دی ورته بیا ووي، یاره شیخ د پیغمبرۍ دعوه وکړه، ځکه چې دنیا دې ټوله منې. هغه ویل چې ته مې منې وې، او زه دې منم، ته خو ما له د شپې د منګي نه اوبه نه راغلې، نو پیغمبر مې څنګه منې؟ تا ته خو ما یې اوبه راواړه، تا ما له اوبه نه راغستې، او ته ما پیغمبر منې؟ پیغمبر چې چا څوک منلی او نو هغه په سر په تلي کې ښودې، صحابه قربانۍ ته غوږ کېده. په یو احد کې اته کسه د نبی علیه الصلاة والسلام په وجه قربان شو، یو راضي او قربانیږي او شهید کیږي، او بل راضي او قربانیږي. پیغمبر علیه السلام چې کوم گزارونه کیږي په ځان زغمي. نو پیغمبر خو چا پیژندلې نه، ځکه داسې خبرې کوي له پیغمبرۍ دعوا وکړه، ویې ته مې اول نه منې، اوبه راړه نه راغلې، نو پیغمبر به مې څنګه ومنې؟ نو دا په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دا دومره عشق د کوم ځای نه را پیدا شو؟ په دې قرآن سره دا دومره عشق د کوم ځای نه را پیدا شو؟ خلق چې په تکلیف شي نو خپلې خبرې نه انکار کوي، توری وکړي، داسې خبره وکړي چې یاره زه نه یمه خبره. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ چې امیه وهي، نو هغه وایي احد، نو دا احد د کوم ځای نه زده کړی؟ قل هو الله احد، و دا قرآن زده کړی. وایي ته په دې قرآن ډېر قاریږي، او په دې قرآن کې له ټولو نه ډېر زیات غصه تاله په دې راځي چې دا توحید ولې وایي؟ ته ولې وایي چې الله یو دی؟ نو زه به دغه خبره کوم، او که ما ته بله معلومه وایي چې ته په هغه ډېر خفه کېږي، نو ما به هغه ویلی. نو دا مینه ده د قرآن، ته بل کتاب داسې را پیدا کړه. مقامات څوک وایي چې مقامات ډېر خری دی، حریري او دوه کړنګ اوباسې، وایي ته وایي چې ښه دی، وایي زمات په تندرې لږ په ډېران ته واچه، ډاډو ښه نه دی. ابل یو مقامات دپاره څوک دوه ګزاره خوري؟ د سعدي د ګلستان لپاره چا ګزارونه خوړلي دي؟ چا جیل خوړلی دی؟ چا د هغه لپاره کلی وطن د هغه نه پاتې شوی؟ د دې لپاره خو خلکو وطنونه پرېښودي، د دې لپاره خو خلکو بادشاهي پرېښودي دي، دې لپاره خلکو دنیا لته ورکړې ده. نو ته صرف دې ته ګورې چې ښایسته کتاب یې ولیکو، که نه کتاب او کتاب په منځ کې فرق پېژنې، تا ډو قرآن پېژنې نه چې ته دا خبرې کوې. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا، اوسه پورې ډو چا مقابله کړې نه ده.
فأتوا بسورة من مثله راوي يو سورة سورة ستوي سورة بيجني كنا سورة يو سواد سر سورة تيا خو شكل توي يو بسين سر سورة نو دا يا د سور سور البلد ناقصت شوير يا د سور نده سور جوتي توي بقية توي سور الهرة د بيشو جوتا سور الآدمية د بني آدم جوتا سور المؤمن شفاءن د مسلمان بجوتا كشفاء مسلمان وہ بھی جھوٹک لیتے اس کا خیر دے دے کہ شفا دے دا چاپ جھوٹا آرام آرہا دا چاپ خردی سپیدی پیشوگان دی خینزیران دی منگکان دی نو دا جھوٹے موٹے دا جھوٹو بحث پر فقہ کی رازی دا بیا ہوا ہے یو دے سور سور دا قلا دیوال تا وی سور البلد پخواں پخواں برا دے خارون نا دیوالون چاپی رو دے پی خور کے امداجی تا ورش دا کابلے دروازہ دا داشنا غرے دروازہ دا دا دروازه ولی دی نو دا دروازه زکر دی چه دا با غرد دیوالو دا دیتول خار نبا چاپی رو ناغی که با دروازه وا با دا دروازه با بنده کنو خار با محفوظ رو تو پی مو پی او دا سیزو نمیزو نفو نو کنه خو پیاده فوجو نبا او غشی و لنده باوی نو پا آغا چه با دروازه با بنده با نبا دن نبا سوگ نشد لی نو پا خواب دا غشانه دا دی خارونو نبا فسیل بی ورطوی فسیل دیوال با چاپی رو سور البلد بی ورطوی دا خار دیوال نو دا قرآن مجید تا سور پا دے وجہ وئی چھ دا دا سور البلد ناغستے شویرے لے معنی دارا چھ دا سمزامین دی او دا سورت پا غیبار مشتمل لے سکورونا دی چھ دا دیوال دا غیر چاپیر دے سمزامین دی چھ دا دا غیر چاپیر دے دا دا قرآن مجید دا سورت کی بیا آیتو ندی خبر ہمیں پوشی نو آیت نخی تا وئی آیت علامیتا وئی ہر نخا ہر آیت پا خپل معنی پا یو خبر ہمانی یو زبردست دلیل دے یو آیت دا یو ډېر لوی دلیل دی د الله تعالی د توحید او د قدرت دا د قرآن مجید ځان له اصطلاحات دی مخکې خدا ویلی شوي و چې شک نشته په دې کتاب کې لا ریب فیه په دې قرآن کې شک نشته دلته وایي و ان کنتم فی ریب که تاسو په شک کې نو معنا تا تمام ویلی وا چې په کتاب کې شک نشته خو ستاسو په مزغو کې شک دی ځکه د دې وجه نه ورته وروسته چل دا ونه خوده چې په دې کتاب کې سي چلو کوي وایي نه د خپلو مزغو کې چلو کوي د خپل مزغو علاج وکړي که تاسو په شک کې د دې کتاب په باره کې نو د دې معنا دا ده چې دا شک دا بنیاد په دې کتاب کې نه دی د شک دا بنیاد ستاسو په دې مزغو کې دی دا ستاسو په دې دماغ کې یو نشر چې زه همداسې کولی شم نو فاتو بسورة من مثله زه یو سورت ته را پیدا کړه نو دا را پیدا کول دا ستا د مزغو کار شو نو چې ته کله په دې پوه شي او یوازې دا انسانان نه پیریان هم د ځان سره ملګري کړه نو چې نشې کولی نو بیا به درته وایي چې فتقوا النار التي نو بیا خبر دارا چې د خپل خبر نه قلار شه او دا قران جره تسوین نو هغه ومنه جهنم نه ځان بچ او جهنم نه ځان په عبادت بچ کیږي نو فعبد یا ایها الناس اعبدوا عبادت وکي هغه سره دا خبره تړلې ده یا واجب مناظره و سره و نکړه بلکې چلی وته مو خود د هدایت لارې ورتم په دې منځ کې و خود چې غلطی ستا خپل ده او تر دې خپل ته ځان لګواز مې کنه یو سره وایې لکه د فلان کې پهلوان نه ده نو ته به ورته سوې زه ته لږ وله ورشه کړم یو سړی ویله او فلانکی سړی د خبرې جواب نه شي کولی نه بل وایي زه ته وله مخې له ورشه کړم ته ته تپوس وکړه کنه ته ورسره بحث وکړه کنه مناظره ورسره وکړه نو دې معنا دا وي چې وکړه چې پته یې ولګي او چې نه شي کولی نو بیا ومنه چې ته وایې دا پهلوان نه دی نو نه وله ورځم په کبړو نه یې پهلواني منم یا په کبړو ورشه یا ومنه چې پهلوان دی ستا نه ښه پهلوان دی نو چې دی په کبړو نه ورځي نو بیا ومنه چې دی پهلوان دی نو دا سیده ساده خبره ده دا منل او نه منل دا دغه پهلواني او نه پهلواني دا اوس په دوه منټه کې ښکارېږي که ته یې نه منې نو ورشه ته هم دغه په شان یې نو زه ته هم بیا ورشه ته یې راواچوه نو دلته قرآن هم دا خبره چې که نه منې نو تاسو جوړ کړئ چې نه شی جوړولی نو بیا دا ومنه بیا دا ومنه چې دا دی د الله تعالی کتاب دی وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا او کچر ته یې تاسو په شک کې دا کتاب په باره کې چې نازل کومه په خپل بنده باندې ګوره دلته چې کتاب په نازل شو په کار نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره ډېر غټ نوم ویلې وي زمون خلخو بغیر د قطب او د غوث او د ابدال نه بغیر بل نمونه نه مني یره وې سم غوث د زمانه دی سم د یول سکالو بیړې راچ اتل سکالو بیړې راوچ ته کړي وا او د یول سم ځوان دی او دا دی او دستگیر دی او داتا دی مو په دې نمونه باندې دستگیر دی د خلکو لاسونه رانیشي چې څوک غر کېږي که نه نو لاسونه یې رانیسي او دا نمونه ولهمونږ ږدو قطب دی
دا دنیا د دنه تاویږي، غوث دی، فریادونه دی اوري، غوث اعظم دی. دا نمونه چا جوړ کړی؟ وای ولې دا جنډې پیسې لګېدلي؟ دا جنډې هغه په ځان ودرولي که تا پې ودرولي؟ نو ته به په خپل ځان جنډه ودرې، نو ته به هم بیا غټ سړی. که دا جنډې پې الله ودرولي او پیغمبر پې ودرولي خو چې زه یې ومنم، او که دا پېستا غوندې کوتکانو ودرولي نو بیا ماته مه نېغ نېغ کوه، بیا خو زه د خدایي نه منم. نو دې ولې نمونه کېږي غوث اعظم؟ هلکه شیخ عبدالقادر جیلانی ته څه وایي؟ غوث اعظم ورته وایي. نو غوث اعظم خو الله تعالی ته ویلی، نو بیا فریادونه څوک اوري؟ امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. د خلکو دعاګانې څوک اوري؟ فریادونه څوک اوري؟ الله پاک اوري. نو غوث اعظم خو انسان دی، غوث اعظم د سره دی نه، شیخ عبدالقادر جیلانی دی. داتا، داتا ورته وایي. نو داتا نه دی، هغه سید علی حجویری رحمه الله دی. داتا څنګه شو؟ داتا خو دې ته وایي چې هر څه چې څوک ته غواړي هغه ټول هر چاله ورکوي. نو زه د ده نه مغفرت غواړم، دی ما وبخي. زه جنت غواړم، دی ما له جنت راکړي. زه له دوزخ نه بچ کېدل غواړم، دی ما له دوزخ نه بچ کړي. بچ کولی شي؟ چې نه شي کولی. نو بیا ولې ته ورته وایي؟ هغه دا دعوه نه ده کړې ته لګیا یې. پیر نه مې پرد، مریدان مې پرانند. پیر نه نه خبر چې زه کینې الوته یم، خو مریدان یې دا مشوره کړې وي دی الوزي، دروغ وایي، کاروبار. قرآن د انسان په باره کې د ټولو نه لویه خبره دا کوي چې ته به لوی شې، نو اله به لوی شې چې ته صحیح بنده شې. دا بندګي ستا لپاره لوی ده. خدای په کارونو کې کار مه لره. هغه میدان کې ګوتې مه وه، هغه میدان کې قدم مه ږده. ستا د لویې میدانونه ټول په دې بندګۍ کې دي. د بندګۍ دا دومره لوی وسیع میدان دی چې په دې کې ته نه شې، دا ته سر ته نه شې رسولی. نو دا لري ګوره، الله تعالی ورته قرآن راولېږو، نو څومره لوی شو نبی علیه السلام؟ خو لوی شو وې، دا لوی هم په دې بندګۍ کې لوی ده. علی عبدنا، زما بنده دی. اسمان ته وخېژو او په یو شپه کې د مسجد حرام نه مسجد اقصا ته بوسو، سبحان الذي اسرا بعبده، وې زما بنده دی. یعنی په دې بندګۍ کې دومره گنجائش دی، دومره کیپیسیټی ده، دومره گنجائش دی په دې کې چې په دې کې سړی دومره لویېدی شي که نه، چې د دې نه اخوا بیا خدایي ده. خدای ته مه ځه، په دې بندګۍ کې لوی شه. د بندګۍ نه اخوا قدم، د بندګۍ نه اخوا قدم ږدې، نو اخوا بیا د خدای حدود دې کې. زموږ یو صاحب دی اوس ژوندی دی، ما خو چې ته سبق ته نه دی ویلی، نو مې استاد پاتې، زما د ډېرو ملګرو استاد پاتې شوی، پاتې شوی به یا به یې، نو هغې ته پته منطق یې ته ویلی. نو هغه وایي چې زه طالب علم، نو ما چې یاره زه به لا دوره وکړم. وایي چې دوره مې وکړه، بیا ما وایي چې زه به لا مدرس هم شم، درس به هم وکړم. وایي چې مدرس هم شم، بیا مې چې لا زه به چېرته معتمم هم شم. وایي چې معتمم شم، د دې نه اخوا خو یو پیغمبري ده، نو خدای پاک چاله نه وکړي. د معتمم نه اخوا ایله پیغمبري ده، پوهېږې؟ د معتممۍ او د پیغمبرۍ په منځ کې هم ډېرې مرتبې دي، پوهېږې؟ پیغمبري ډېره لرې ده، پوهې شو په خبره؟ خو د هغه به دې ما وکړه، دا مې د هغه مثال هسې ده. وایي د معتممۍ نه اخوا خو پیغمبري ده، د معتممۍ او د پیغمبرۍ په منځ کې څه دي؟ ډېرې واسطې دي پکې. او د صحابه و ډېر قایل دی، خو د صحابه و نه ما په خیال ورمخکې شه، ځکه چې صحابي پکې، صحابیت یې پکې په منځ کې پرېښه وه. دا به پکې هسې لطیفه وه چې صحابیت پکې څه شو؟ ته خو ویل صحابه و ډېر زیات قایل یې، نو ته چې ویل د معتممۍ نه اخوا پیغمبري در په منځ کې صحابه څه شو؟ او امام ابو حنیفه په منځ کې څه شو؟ زه چې ځي نه نه وایي، دا نه دي، ډېرې مرتبې دي پکې په منځ کې. فأتوا بسورة من مثله. نو بنده شه بس، چې بنده نه نو بیا به ګنده، او د بندګۍ نه اخوا که حدا لري، بیا به د خدای کې ګوتې وې، نو خدای مه کوه. خدای اختیار تعالی الله تعالی نه درکوي. په دې بندګۍ کې دن ډېر لوی گنجائش دی، په دې کې ته ډېر لوی شی جوړېږي. څومره جوړېږي؟ نه بس چې څومره جوړه. وادعوا شهداءکم من دون الله. البته هر څه به محنت نه کېږي، ګوره پیغمبري به محنت نه حاصلېږي. ته ویل لکه ته په بندګۍ کې محنت کوم، نو پیغمبر به شمه نه. لکه تاسو څومره محنت وکړئ، نو پیغمبران به شي. ها جی، و چې څوک څومره محنت وکړي، نو پیغمبر به شي. پیغمبر کېږي؟ او پیغمبر علیه السلام په محنت پیغمبر شوی و. چې څوک وایي چې په محنت پیغمبر شوی و، نو هغه لاس اوچت کړي. ای لکه ټوپۍ اوچتی که لاس اوچتی؟ هو پکې داسې کړه، ما که دا پکې داسې دی. پیغمبری به محنت نه ملاویږي. پیغمبر علیه السلام په محنت نه دی پیغمبر شوی. صحابیتوب پې نه ملاویږي. نو صحابیتوب په محنت ملاویږي؟
نو دا خبره خطا ده خدا له چې بنده بشي بس بندګۍ کې مرتبه وي خو هر شی به مهنت هم نه ملاویږي ګوره یو ښځه چې مهنت شروع کړي نو ځان به سړی کړي او ته چې ځان مهنت شروع کړي نو ځان به ښځه کړي یا چیت سړی چې مهنت شروع کړي نو ځان به دنګ کړي او دنګ چې ځان مهنت شروع کړي نو ځان به چیت کړي او تور سړی چې مهنت شروع کړي نو ځان به سپین کړي نو په دا خو هر څه به زه سینې سزونه فدایشي فطري ا به مهنت نه بدلي دا الله تعالی به اختیار کړي یو تور سړی واوره په ځان پورې مګله نو چا ورته وي دا ولې په ځان پورې مګې وایي چې سپین شم وایي دا واوره به توره کړي ته نه سپینېږي واوره به توره کړي نو دا هر څه به مهنت نه ملاویږي وایي هر څه به مهنت ملاویږي او ما مهنت وکړو نو د غوښو کې نه سم شی شوم وایي اوس هم غوښو کې ته اوس هم غوښو کې تا ته چا وایي چې ته د غوښو کې نه سم سړی شو ته خو لا اوس هم غوښو کې وادعوا شهداءكم او راو بلی خپل مددګاران شهدان مراد دلته کې معاونین مددګاران قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان مع الله الهه اخرى من دون الله د الله تعالی نه لاندې د الله تعالی نه علاوه د الله تعالی نه بغیر دون معنا تحت ان کنتم صادقین که چېرته تاسو رښتینی یې چې دا قرآن د پیغمبر د طرف د الله د طرف نه نه دی راغلی نو تاسو هم داسې جوړ کړئ فإن لم تفعلوا كده وسپورم داکار اونکو لم تفعلوا لم چه په مضارع باندې داخل شي نو ماضی ته جوړي وسپورم اونکو دا سوز الله تعالی دا ویو تاسو دا وسپور دا کار اونکو ولن تفعلوا او آینده دا پاره به مونکه دا قیامت پورې بدا کار اونکه لن تفعلوا دا قیامت پورې بدا کار اونکه دا قیامت پورې بدا کتاب مقابله نفتقوا النار التي نزان بچ کې دا غورنا وقودها الناس سوچ داغی خوش خشاک انسانان دی والحجارتو او کانی دی عدت للکافرین تیار شویل دی کافرانو دا پارا اول خبر خدا از دکا چی جہنم تیار دی والجنت والنار مخلوقتان دا دا عقائد و مسئلہ دا چی جنت او جہنم دا مخی نا پیدا دی او جنت چی پیدا دی نا دا جنت نعمتو نا پیدا دی جنت ستا وی شلی تا وی نو که جنت شلی تا وی نو بیاو دا جنت ولی وی جنت خوتا دی دا پارا وی جی بونی با پکی او قران وی چې ونی نو ولی بم پکی او چې ونی او چې ولی نو ولی پکې د شادوم دی او د شرابوم دی او د وبوم دی او د پیوم دی نو جنت شل څنګه چې او ته جنت ویان بیا او ته شل څنګه وي چې باغ او ته ویان بیا او ته شل ډاګه څنګه وي نو جنت دی او جهنم جهنم هم مخلوق دی ور پکی دی ور پکی بل شوی اوس هم پکی بلیږي او جنت مخلوق دے دا مخی نا پیدا دے نعمتو نا پکی دی حوری پکی دی غلمان پکی دی نوکران پکی دی مرغے پکی دی خوراکو نا پکی دی میوے پکی دی ولے پکی دی مزے عرص بنگلے پکی دی کورو نا پکی تیار دی نبی علیہ السلام چی معراج تا تلو نا دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کوری ولید خپل کوری ولید دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کوری ولید وی ورطلم والا خمائی چی عمر دیر غیرتی دے خپا بشی کوری ولید دا حضرت عمر خپل کور ملته ولید جبرئیل علیہ السلام ته ورزم وته هغه وته چې مستقل راشي بیا وته ورشه ځکه هغه کور دی چې بیا ته څوک راوځي نه بیا ته راوتل نه دي نو چې مستقل راشي بیا به ورشه اوس خو ته عارف دی راغله صرف دومره دی ولید دا مستقل اوسېدو ځای دی نو دا خو تیار دی هلته پکې بنگلې تیار دی ولې پکې بهیږي انهار من لبن لم يتغیر طعمه انهار من عسل مصفا د شاد ولی پکې د اوس نه دی ودا ته شه ډاګه دا نو موږ چې کوم جنت منو هغه ډاګه نه دا وایي کو خدار سي نو اوله خبره دا اعد التيار دویمه خبره دا ده چې وقودها الناس والحجاره خشاک انسانان دي په دې انسانانو به بلی نو کافر انسانان چې دي دا په دې به بلی دا انسانان به الله تعالی دومره غټ کی دومره غټ چې یو حدیث کې دا راغلی چې یو غاخ به د حد غر عمرای نو ته ووایه چې کپرې به سمرئ او دا دړه به سمرئ دا تن دا تنه به سمرئ دا د دې دپاره چې څومره غټ شي نو دومره به پې عذاب زیات وي چې ورکوټه یې خو لږ غوڼې عذاب به کوي چې ډېرې لرې نو د دې ځنه واله دا بره سره پورې به دا اور بلیږي نو ډېر اور به پې بلیږي نو چې ډېره سزا ورته میلاو شي اعاذنا الله من ذلك یو دا انسانان به خشاک کافران دویم والحجارت او کاڼي به خشاکي کاڼي نه مراد کوم کاڼي دي نو یاد کانو نه مراد هغه بوتان دي چې دې د ځانه جوړ کړي الله تعالی ورته وي چې ورکه دا بوت هم در سره تر دې بوت ډېر زیات
عاشق وی چې دیم در سره پر جهنم کی ستاد خیال دا خدای دی نو دیم هم در سره پر دوزخ کی پروت او یا د کانو نه مراد د ګوګل دی او دا د کویلا ده داسې سیزونه چې هغه ور ډیر اخلی هم لوګی هم ډیر زیات کوي بیا په شي پورن خلی هم ډیر زیات لکه په ګوګلو کې دا کمال دی نو د دې ګوګلو خو کان هم داسې که نه داسې دا دا په ټوس شکل کې ملاویږي نو په هغه ټوس شکل کې چې ملاویږي کلک ملاویږي نو هغې کې دا چلی لکه دا تارکول چې ته ویرې نو دا جام ملاویږي که نه نو دا دا ګوګلو کې بیا دا چل دی چې هغه ور هم کوي او د هغې هغه بدبوی هم ډیره زیاته وي د هغې هغه لوګی هم ډیر زیات توري اکه په وجود پورې ولګېده بیا دې جدا کېږي هم نه او ور ډیر زر اخلي هم نو داسې په جهنم کې به داسې سیزونه او داسې کاڼي به په دې جهنم کې ورچي چې پایې کې دا دا کمالات وي چې ور زر اخلي بدبوی زیاته کوي لوګی ډیر زیات سخت ژور او ډیر ګور لوګی کوي او په سزای پورې ونخلي نو هغه ته بیا ځي نه او ور زر اخلي نو دا مطلب شو دا دواړه اوس چې کله الله تعالی د عذاب ذکر وکړو نو د بشارت او د خوشحالۍ ذکر هم کوي ځکه چې ایمان د یرې او د تمې په منځ کې دی وبشر الذین آمنوا وخوشحالۍ خبر ورکا کسانو ته چې ایمان یې راوړو بشارت بشره دی وجود ته وایي نو بشارت د خوشحالۍ خبر ته وایي ځکه ورته وایي چې د خوشحالۍ خبر چاته میلاو شي نو دا بشره او دا مخې داسې کلاو شي و انعام درته میلاو شو پاس شوي حاجی او دومره نمبر دې واغستې فلانکی چلو شو دا چلو شو خوشحالۍ سے خبر ملا فلانکی راغے ماشوم پیدا شو الگ پیدا شو دا مختلف قسم خبر دې خوشحالۍ نو چې دا د خوشحالۍ خبر واوري نو دا بشرا او دا شکل او خان داسې کلاو شي د خوشحالۍ او د خفګان پته د دې مخ نه لګي که نه چې دا خفګه دی دا خوشحاله دی دا ستړی دی دا دمه دی دا وبشر الذين امنوا او دخش عليه خبر ورکا کسانو ته چې ایمان راوړو وعمل الصالحات او نیک عملونه کوي یوازې په ایمان نه خلاصیږي چې ټول عمر به ایمان زوته زوته شپېته کاله بر تیر شي او د ایمان د زوتورو نه به بل باب ته وانه وړې نه نه عمل صالح به پکې وې ایمان باندې خو نجات دی خو د دې ایمان مثال داسې دی لکه چابی او د دې عمل صالح مثال داسې دی لکه د چابی هغه غاښ چې په چابی کې غاښ نه وي نو هسې تاواوله چې په جامه کې د غاښ نه وي نو غوښه به څنګه خوري نو عمل صالح او اعمال صالح څه ته وایي په هغې کې درې څلور شرطونه دي دا به تفصیلات راځي عمل صالح دې ته وایي چې په هغې کې اولنی شرط دا وي چې مطابق د سنت وي چې که د سنت مطابق نه وو نو دا عمل صالح نه دی چې چا درته ویلي وو بیا د هغه نه اجر غواړه دویم عمل صالح دې ته وایي چې هغه نیت او اخلاص پکې د الله تعالی د رضا د پاره نه وي نو الله تعالی یې نه قبلوي خیر دی که د سنت مطابق صحیح مونځ دې وکړو د سنت مطابق مونځ دې وکړو خو د الله تعالی د رضا د پاره دې نه کړو نو دا نه قبلېږي درېمه خبره بیا دا ده چې خوراک به دې حلال وي حرام به دې نه وي خوړلي جامې به دې حرامې نه وي خېټه کې به دې حرام نه وي پراته که خېټه کې دې حرام پراته وو پیسې دې په آرامه ګټلې وې نو کوه مونځونه او روژې لا يقبل الله تعالى صدقة من غلول ولا صلاة بغير طهور الله سنج بغير ده ودس نمون نقبل دس بغير ده حلال مال نخيرات نقبل نو ندي خيرات قبلي او ندي زان عبادت قبلي او سلورم شرط خو بنیادی ده اغه ور سره امنو ده چې ایمان پکې نه او عمل صالح او عمل صالح نه ده د ایماندار عمل ته عمل صالح وای د بیمانه سړی عمل ته عمل صالح نه وای کانګریزانو دې ټوله دنیا له خیراتونه ورکړو او د ټولې دنیا له روزګارونه ورکړو او د ټولې دنیا له ریلیف هم ورکړو او د ټولې دنیا له بجلی مفت ورکړه خو چې ایمان پکې نشته نو آخرت کې ته یو رتی ثواب نه ملاویږي ډېر آخرت منی نه نو هغه چاته به ملاویږي څوک یې مني د برطانیې ویزالې او ته زه برطانیه اډو منم نه چې اول انټرویو وګوره ستا حکومت او ستا وطن نه سره اډو منم نه ته چې نه منې نو بیا ویزه څنګه الې بیا تاله ویزه درکوي هغه به داله ویزه درکوي چې ته منې نو ته جنت منې نه نو تاله بیا څنګه جنت درکي نو دا څلور خبرې پکې یادې ساته وبشر الذين امنوا او زیر ورکا کسانو ته چې ایمان یې راوړو وعمل الصالحات او نیک عملونه کوي مسلسل به کوي
ان لهم د دې خبرې چې بي بده دي د پارا جنات باغونه جنتونه بي جنت باغ پدې کې دنا د پټوالي یو معنا ده نو دا به داسې ګوري چې دا ځمکه به پکې نه ښکاري جنات الفافا داسې ګور ګور چې دا څانګې به په یو بل کې وردننه شوي او تک تور به وي مدهامتانې د ډېر شینوالي نه به تور وي نو دا باغ جیم او نون چې وایي په کوم شي کې نو په هغې کې د پټوالي معنا وي جنت دی نو باغ جنین دی نو ماشوم په خېټه کې دی جنا ډال دی نو سړی ته نه ښکاري گزار پہ نه لګي جنا جنون دی لیونتوب دی نو عقل یې پټ دی جان نن پیری دی نو د سترګو نه پناه دی نو دا د جن یا جنو فلما جن علیه اللیل شپه پې تیاره شوه تیارې ته هم وایي تیارې کې څه نه ښکاري جنات باغونه بهی تجری چې بهیږي به من تحتها د دې باغونو نه لاندې د دې ونو نه لاندې د ځمکو نه لاندې به نه بهیږي د دې باغ نه لاندې به بهیږي او دا علماو لیکلي دي چې د جنت هغه نیرونه چې کوم دي هغه فی غیر اخدود په کندو کې نه دي روانه جنت کې چې کوم نیرونه دي نه به داسې نه وي چې ته به جور دی ور ټوپ مې کړو نه نه دا به ښکته جور نه وي دا به د ځمکې پر سر وي دا به د ونو نه لاندې د ځمکې پر سر بهیږي او بیا به د جنتي خپله خوښه وي یفجرونها تفجیرا قرآن وایي یفجرونها تفجیرا دا باغ دی د جنتي او دی پکې ناست دی نو دا باغ داسې دا نر داسې روان دی به د نر ته وایي دې خوا راځه دې خوا به راځي چې وایي اخوا که نه وخا به ځي یفجرونها تفجیرا دا به د ده په خوښه پکې روان وي الله دې مونږ ته راکړي تجري من تحتها الانهار دا د ابن ابي الدنيا قول خبره باندې پوه نه شوې چې فی غیر اخدود او نبی علیه الصلاه والسلام روایت نقل کړ ابن ابي الدنيا د حدیثو کتاب دی دا د هغې مصنف کتاب دی ابن ابي الدنيا خو سړی دی که نه خو د کتاب تجري من تحتها الانهار بي او ابن جوزي هم لیکلي تا ما د ابن جوزي حواله مخکې در کړې وه چېرته امام ابن جوزي هم لیکلي چې فی غیر اخدود پدې کې به نیرونه نه وي پدې کې به دننه کندې نه وي کلما رزقوا منها هر ځلې چې ورکړی شي دوی ته منها ردې جنت نه من ثمره میوې رزقا د خوراک دپاره نو قالو دی به وایي هذا الذي دا خو هغه میوې دي رزقنا من قبل چې مونږ ته راکړی شوې د دې نه مخکې و اتو به او دوی ته به ورکړی شي دا میوې متشابها یو شانتې ولهم فيها ازواج او د دې دپاره به پرې جنت کې جوړي ملګری بئی جوڑے بئی متحرتن چپاک بئی وهم فیہا خالدون او دیب پدے جنت کی دیب پدے جنت کی ہمیشہ بئی ہمیشہ بپا کی اسی گی کل ما رزقو منہا من ثمرتن ارزل جدیتا ورک ریشی منہا ردے جنتنا من ثمرتن میوے رزقن دا خوراک دا پارا نو قالو دی به وایي هذا الذي رزقنا من قبل دا خو مونږ ته مخکې راکړی شوي وي څه معنا ده نو یو معنا دا ده چې د دنیا میوې او د جنت میوې به په رنګ کې یو شانتي نو دوی به د دنیا میوې پیژني نو چې اول ځل ول هلته امونه او خټکي راوړي نو دوی به وایي چې یاره دا خو مونږ پیژندلې مونږ د جنت هغه راوړې دا خو مونږ پیژنو دا ما په دنیا کې خوړې نو الله تعالی ورته وایي چې به اتو به متشابه دا چې درته میلاو شي نو هسې رنګ یې د دنیا د خټکي او د ام په شانتې دی خو خوند یې ته وسکه خوند یې بالکل بدل دی هغه به درته د دې په مقابل کې جالی ښکاره شي هغه هسې د دې یو نمونه غونته کې وه هسې یو فوټوکاپي وه اصل میوې خو دا دي دلته په جنت کې خو رنګ یې ځکه دی چې رنګ یې ته نه پېژنې نو ته بیا نه خورې لکه چیکو چې فرض که چا نه یې خوړلې نو هغه د الو په شانتې رنګ دی لکه ته به وایې چې اوملو دی چې ته اوملو چې هله ورکې نه الو په شان رنګ نو دا وخه وته زه الو خونه خورم دا پوخ کنه ما دا پو دا الو نه نه خوان نشي دا چی کو دي بعضي میوه دا چې دا رنګ ناسي جي به اونډه ښکاری چا چې نه خورلي نو نه پیژني چې دا بل د خوراک څنګه بیا رستو خوره نو پته وته ولګي نو الله تعالی د مؤمنانو لپاره په جنت کې چې کوم میوه ور کوي نو هغه به داسې میوه چې د دنیا د رنگونو په شان تر رنگونه وي نو دې به سره عادت دې به تر کرکه به نه کوي مخ به نه اړي به چې دا خو زه پیژنم دا خو ښه میوه ده او دا معنی هم درسته ده
چې په جنت کې ارزل میوه راځي نو رنگ به یو شانتی خو خوند به بدلی. یو ساعت مخکې میلمانه راغله یا ستاله وشو تا وی میوه راوړه نو میوه راوړه، بیا یو ساعت بعد تا وی بیا میوه راوړه نو بیا میوه راوړه خو هغه رنگ یې و، نو ته وی نه دا خو مه خوره بله راوړه، وی نه ته دا وخوره دا به د خوړ خوند یې بدل دی، هر ځلې چې یې خورې نو خوند به یې بدلی. نو دا د الله تعالی انعامات دي، الله تعالی دې موږ ته راکړي. ها جی قالو دی بوای هذا الذي رزقنا من قبل، دا غشمی وی دی چې موږ تر دې نه مخکې راکړی شوی وی. ها جی و اتو به متشابها، په دنیا کې کله کله رنگ یو شانتی او خون کې فرق بدل پوهیږي په خبره باندې. خیر دا غي تفصيلات وینا ته ساجد ته. ولهم فيها ازواج مطهره نو دي د پاره په جنت کې ازواج بي بيان بي. اصل کې زوج چې ده کنه د خزه د سړي د پاره زوج دي او سړي د خزه د پاره زوج دي، جوړه ده جوړه. نو قران خو موږ هر شی جوړه پیدا کړو، من كل شيء خلقنا زوجين. نو مرګرتیا خيسته باغ ده خو سړي پکې مرګره نه، نو سړي پکې خپاي باغونه هم دي او میوه هم دي او خوراکونه هم دي او هر څه دي، خو یوازې ناشته نو یوازې خلق پکی. نو الله تعالی وینه مرګری وای کنه. ولهم فیها ازواج مطهره نو دی د پاره په جنت کې بی بیان بی مطهره چې پاکه بی. قران کې ردی سمره صفاتونه شوی دی هغه غوره ورته. عینن عینن غټسترګو والا بی، یعنی حیا دار بی، غټسترګې د حیا نه خدا. قاصرات الطرف دومره خیسته به وي چې ته به بل چاته اډو ګورې نه، که بل نور یې ته به یې د دې نه پکې خیسته بله نشته، او هغه به هم تا ته ګوري، داسې نه چې ته نه یې نه بیا به بل ته ګورې او چې ته یې نو تا ته به ګوري نه. قاصرات الطرف بندونکي د نظر به وي په خپلو خاوندانو، او بندونکي د نظرونو د خاوندانو به وي په خپل ځانو. اطراب همزولي به وي، یو عمر والا به وي چې یو عمر یې نو هغې کې هغه د یو بل په مزاج ډېر ښه پوهېږي، په مزاج په طبیعت، یو پکې ډېر سنجیده غونته کوي، بل پکې لوبې غواړي، هغه وایي لوبې کوي، هغه وایي ته پرېږده سړی لوبې، نو بیا خو مزه بیا خوند نه کوي بیا. نو دا اطراب، نو دا په جنت کې اطراب پکار دي، په دنیا کې ضروري نه ده خیر دی. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د سنت نه او صحابه کرام د سنت نه خو یوازې دا نه ده ثابته چې همزولي به کوي نو هله به وي، اینه خو دواړه خبرې ثابت، لیکن جنت هغې کې بدایي ځکه چې هلته خو اصل کمال خو هلته دی، اصل خوشحالي خو هغه ده. بل ورپسې قرآن وایي کأنهن بيض مكنون، ته به وایې چې دا د شترمرغ هګۍ دي چې هوا دوړه به نه ده لګېدلې، یا دا د هګۍ نه دننه چې هغه کوم هغه نری غوندې پټ دی دا انډه چې ماته کې، نو دې کې دننه هغه سپینې او د سپینه او د دې بار د دې دا کوم کلک پوستکی چې دی د دې پوستکی او د دې سپین په دې منځ کې دننه یو نری غونته کې جلي غونته کې یو نری غونته، هغې له چې ګوتې ورورې نو په ګوتو ورورو کې د دنیا کې د دې نه زیات نرم شی بل نشته، او د هغې هغه رنګ سپین غوندې هم دی او سور غوندې، سپین والی هم پکې دی او سور والی هم پکې دی، هغه رنګ ته بیا چې ته وګوره نو هغې کې دا کمال دی چې لږ سوربخن غونته کې هم دی، انتهایي صاف، او چونکې هغه داسې ځای کې پروت دی چې په هغې نه دوړه لګي او نه به بل څه شی لګي. نو دې معنا دا ده چې بالکل لکه په پښتو کې وایي یاره نورې په سترګو نه دی لیدلې، داسې وایي خلک، دوړه پرې نه ده لګېدلې، نو هغې باندې د انسان لاس هم نه دي لګېدلې، دوړه به هم نه ده لګېدلې، او د هغې هغه رنګ نه ښایسته رنګ د بل شي شته نه. نو دا یې مثال په توګه کأنهن بيض مكنون كواعب اترابا ان للمتقين مفاضا حدائق واعنابا وكواعب اترابا كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان، فصفائيكي او پرنكي بد ياقوت. نو دا مثال مطهرة پاكي بي، پاكي شوي بي دا سنة با پاكي، نو پا دنیا کے خو ظاهری و باطنی عیبون دیر شئی دی، نو دا دی تمام عیبون نو با پاكي خوی او خصلت بے ام دا اغا تیزے نو پاكي. بن روایاتو کی دا تفسیر قرطبی وائی چه دا غیرت نو با پاكي، غیرت نه څنګه غیرت خو له خشه نه ده وانه کنه ده خدو کې بل قسمه غیرت ده. حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نکاح پیغام ولېګو، ناغه ته خبر او کړو یو خزما بچی دی وستا بچی زما بچی وی، یو ز کونډه ما وی ما ته پته ده چې ته کونډه وی، یو په ما کې غیرت ډیر جاته وسو د الله نه دعا وکم دا سیاتی غیرت بدل لري کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام
زبد الله نه دعا وغارم نو هغه زیاتی غیرت چې کوم نه مطلب غیرت د خره خو چې کوم زیاتی غیرت د ده بنه الله تعالی لري نو زیاتی غیرت د خره سده هغه داله چې دا د بلې خزه برداشت نه کوي برداشت نه کوي د بلې چې بالکل داسې زبرګ د زمانی شي کنه نو هغه بلې خزه نه مني بس قدرتی ته الله تعالی خو ویلی دی چې دا په کار ده شته تعدد د ازواج خو ټیک دی خو ښځه نه مني یا چې بله ښځه یو هغې ته چې تاسو د دې ښځې به مخې ته څه خبره وکړه څه ټکی څه یا ورته وکړه بس په دې قار ورشي پې نو دا زیاتي غیرت دی داسې په دا داسې ده لکه په چایو کې د چیني زیات کړي دي نو چیني خو ښیي خو په مقدار په کار وي او تا په کې دومره زیات کړه چې ورته دې شربت دې جوړ کړو نو شربت خو نه دی په کار خواږه دی نو ډېر دی الوا ده دا خو خوري او خوري او خوري یو طالب علمی زمانه کې یو ملګری و د ما هغه ما ته ویي ما غوړي وی په مقابله کې یو جام غوړي مې وڅکل وی ما چې غوړي دي ومڅکل وی بیا په لار روان وم وی دا جامې مې شاته لمدې لمدې کېدې وی د ځانه خبر نه وم پوهېږي په پښتو کنه بغیر د عزم نه تلیم چېرته نه دې خبر هم نه و نو غوړي ښه شی دی خو چې زیات شي نو بیا څه چل کوي بیا جامې لمدوي نو غیرت خو ښه شی دی خو دومره په کار دی چې څومره په مقدار ها دنیا کې په اسلام باندې غیرت په کار دی په دین غیرت په کار دی په خپل حیا غیرت دا غیرت خو په زنانه او ګډیر په کار دی چې په خپل لوپټه باندې پردي خلک نه بلسي دا غیرت خو په کار دی خو دا چې کوم غیرت دی چې دا کوم ها بیا د شریعت سره ټکراو خوري نو وې زه به د الله تعالی نه دعا وغواړم دا غیرت بدنه نو په جنت کې خو بیا ډیر شي هلته خو چې یوه د غیرت کوي نو بس بیا خو به خبره ونه شوه بیا خو خفه کېږي نو بیا خفګان به نه وي دنیا کې خفه کېږي هلته به نه خفه کېږي بیا غیرت به تلرې کې معنا دا ده چې که دا خاوند د بلې بیبي سره خبرې کوي او د هغې سره چکر لګوي نو ډېره به په قار نه ورځي نو د غیرت مطلب دا بې ځایه قار دی څه دی ته ورته داسې ووایه چې قار به ولې نه ورځي دا مطلب شو وهم فيها خالدون او دی به پرې جنت کې همیشه اوسیږي که دا هر صحیح خو همیشوالی نه وي نو بیا هم کار خراب وي نو الله تعالی وایي نه همیشه به اوسیږي هغې نه به راوځي نو ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها دا اوس یو سوال را پیدا کیږي تا ما ته دا وی چې د دې کتاب مقابله او کاذ مقابله نشم کولای نو دا خو مې ومنله چې دا کتاب د الله تعالی کتاب خو په دې کې دنه یو خبره ده چې دا غیر دا معلومیږي نعوذ بالله چې دا څنګه د الله تعالی کتاب دی په دې کې خو د ماشی او د مچو د جولاګي او د ذرې او دا قسمه خبرې دي پکې ذره پکې راغلی ده کنه فمن یعمل مثقال ذره ذره نو ذره خو یا نری میږي ته وایي او یا هغه ورکوټې غوندې حصې ته وایي چې هغه په دې نظر کې پته لګي چې کله دا انور دی کړکۍ نه یا د یو روشندان نه راځي نو سړی د هغه ذرې پته لګي نو الله تعالی خو ډېر لوی بادشاه دی او دا د الله تعالی کتاب دی نو د الله تعالی چې دومره لوی بادشاه دی نو هغه د ذرې سره څه کار دی د ذرې ذکر ولې کوي غټ خلک خو د غټو کارونو سره کار لري یا عنکبوت جولاګي ته نو جولاګي څه شی دی اوس د جولاګي ذکر په قرآن کې راغلی دی نمل میږی دی نو د میږي ذکر هم پکې راغلی دی دارنګه د ماشي ذکر پکې راغلی دی بعوضتن او بعوضه په دې ماشو کې ورکوټي ماشي ته وایي په عربۍ ژبه کې یو ته بق وایي بق او یو ته بعوضه وایي نو البعوضه صغار البق بق ماشي ته وایي نو ماشي خو کله غټه مي سم په دې بعضې ځایونو کې سړی وایي که چا ساتلي دي سم فارمي دي داسې ساتلي داسې غټ غټ ماشي او ځینې چې یا ډېر واړه واړه ډېر نري نري نو هغه نري ماشي ته بعوضه وایي او هغه غټ ته بق وایي نو دا ماشی دی مچ دی د مچ وزر دی په حدیث کې هم راغلی دي لو کانت الدنیا تزن عند الله جناح بعوضه ما سقى كافرا منها شربت ماء کدی ټول دنیا وزن د الله تعالی په نسبت باندې د ماشی د وزن مروي کافر لبی ته ګټو بنوي ورکړي نو ګوره دا حدیث هم د پیغمبر د الله تعالی له طرف نه واحده نو چې په حدیث کې د ماشی د وزر مثال راغی نو د ماشی مثال او د وزر مثال او د ذرې مثال او د ګجولاګي او د نمیګي او نو دا خبرې پکې څه کوي دا ساده دی دا اعتراض چې چا کړی دی وایي چې سړی غټي نو خبرې به غټې غټې کوي پخوا وایي زوم چې ته د خواښې کره تللی نو هغه مور یې ورته ویلی چې بچیا غټې غټې خبرې به کوې نو هغه چې هلته کېناست نو اولې خبرې نه کولې بیا وې خبرې کوه که نه وې خا وې غر
بیا وی اسمان اتی وی ما ته مور وی جړه غټه خبره کا نو غټه خبره خلک ته کوی غټه خبره هم کوي اس سره اسمان او تی زوتی نو دلم کا مخلانو دا د سی ولا کا غلا دا دغه مور زامن چې په قران کې الګ د اتیانو ذکر په کار دی نو اتی خو پکې شته او ته چې وی چې میګه نو دا خنه ده نو قران دا وایي چې ګوره دا مثالونه خو الله تعالی د مثال لپاره بیان استا دا خیال دی دا د غټ خدای کتاب دی نو په دې کې به وړې خبرې نه نه د غټ خدای کتاب دی خو الله تعالی د انسانانو لپاره را لېږلی دی او د انسانانو سره تعلق لرونکي ډېرې خبرې راځي نو کله به د یو څیز د ورکوټوالي مثال ورکوي کله به د یو څیز د ناپایداری مثال ورکوي کله به د یو څیز د کمزورۍ مثال ورکوي نو چې ته وایې چې دا پلانکی شی داسې کمزوری دی لکه اتی نو اتی کمزوری دی داسې به وی یاره دا پلانکی شی داسې کمزوری او داسې وړوکی دی لکه غر هلکه غر دې ولې وی زه غټ یم که نه ته به غټ مثالونه وایم نو ته مثال د ځان وایې که د هغه شي وې په دې معنا ده چې مثال د ممثل سره مطابق پکاري د ممثل سره مطابق نه یي پکار چې څوک مثال وایي د هغه سره مطابقت نه دی پکار چې څوک د کوم شي مثال وایي نو د هغه سره مطابقت پکار دی نو دا مطلب شو دا د دې په نسبت باندې د قرآن باندې غټ اعتراض و نو الله تعالی د هغې جواب کوي ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها بے شک اللہ تعالیٰ نپری دی نیری گی این یضرب مثلا ما چی بیان کیو مثال دا مثال ننا بعوضتن چیاغا ورکوٹے ما شئی فما فوقها او کدا ما شئی ندا پاسی پا وڑکوالی کی یا پا غٹوالی کی لا یستحی حیا نکی حیا خو پکار دا نوای حیا ستوی اول حیا جدک حیا اصل کی الانقباض والاحتشام د یو سیز نه را بندیدل او یو شی د خپل ځان نه اوچت ګڼل چې یاره دغه خبره زما د سویې او د معیار نه اوچته ده لکه یو ورکوټی ماشومي خبره ورته معلومه وي او ته وایې زه دا خبره وکړه هغه خبره ونه کړي وایي ولې دې ونه کړه یاره دا دومره غټ مجلس و دومره غټ غټ خلک پکې و ما نشو کولی خبره نو دې ته احتشام وی انقباض سړی را بند شي نو دا معنا د حیات او اصطلاحا حیا څه ته ویلی کیږي نو ابوالقاسم الغرناطي یو مفسر دی مخکې مې یو ځل کتلی دی بیا مې دا څو کاله ځان سره نه دی راوړی التسهیل لعلوم التنزيل ده ابو القاسم الغرناطي تفسير نو اغینا ما دل ترا نقل کرده ده چه حیاء ستو الحیاء همزه سرا نفس حیاء خو باران تو و حیاء وی الکرم و فضیلت دا یو غرواله ده یو شرافت ده یو شرافت ده تمنع من الوقوع فی ما یعاب چه دا کرامت و شرافت او دا خوی او دا غورواله سړی منی کوي د واقع کېدو نه په هغه کار کې چې د هغه کار کول عیب وي د هغه کار کول پیغور وي نقصان وي په انسان کې یو خوی دی یو شرافت دی پکې یو فضیلت او غورواله دی په یو انسان کې چې هغه سړی منی کوي د دې خبرې نه چې دی د هغه کار وکړي چه کم کار ده عیب کار ده ده نقصان کار ده ده اغیه نه ده حیا ده را منی که حالا که ده فلان که سڑه غر بے حیا ده تو گوره ده مشران با مخی ده سی خبره اکڑا ده سی که مجلس کی وو ده سی خبره اکڑا نه ده بے حیا او ده حیاناک ده ده یورپ پا علم که ده حیا تکه نشته پوهی که بخبره بانی کنه ما بال تشاگردان و تسبق وی نه یوزلی ما و تسخبره اکڑا ما اتاسو بے حیا ہے وی حیا سته وی نو ما هغه تاسو په ډکشنری کې نشته تاسو په کتابونه چې کوم ویلې دي او تاسو د لغت چې کومه ژبه ده په دې کې حیا نشته نشته پکې نو دا هغه تاسو څوک ویل تاسو ته معلومه ده حیا څه ته شیم نه شیم حیا ته نه وایي شیم جدا شی دی شیم خو هغه ته وایي چې په سړي پسې چغې ووایي پوهېږې په خبره باندې که نه په پښتو کې چې وایي شرم شرم څه ګډورې خو نه دي په سړي پسې به چغې ووایي هغه چې په سړي پسې چغې وایي نو شیم هغې ته وایي شیم شیم
حیا چې دی نو دا د ده په لغت کې نشته. دا خو ځان له یو کمال الله تعالی مسلمانانو له ورکړې، مؤمنانو له ورکړې، بعضې نورو خلکو له به هم ورکړې. نو دا مطلب الله تعالی سره حیا ده. دلته خو دا قرآن کې راغله ان الله لا یستحی، لیکن په حدیث کې دا راغلی دي چې ان الله تعالی حیی کریم یستحیی من العبد ان یرفع الیه یدیه فیردهما صفرا. الله تعالی ډیر حیا والا دی، ډیر شرافت والا دی، د بندنه ولا حیا ورځي چې بنده دواړه لاس اوچت کی دعا کوي او الله تعالی ولا لاسونه خالی پریدي. الله تعالی داسې نه کوي، هغه ډیر حیا ورځي. نو د بنده ولا لاس اوچت کی او الله تعالی ولا پکې سوا نه چي، نه نه نه، الله تعالی ولا خامخا پکې سا چي، حیا ولا ورځي. ابو داود کې دی دا حدیث، ترمذی کې دی، حاکم کې دی، ما دلته د غرناطی نه را نقل کړی. نو قرآن کې خرازی دلته خو لا یستحی، او الته وی حیی حیاناک دی. نو اصل کې تاته ما ویلی چې کله یو صفت ثابتی او کله منفی، پرون مې دا خبره کړې وه، ما رمیت اذ رمیت یخادعون وما یخدعون. نو کله یو فعل چې دی د هغې مختلف اجزای یا د هغې یو نتیجهی یا د هغې مراتبی فعل کې مرتبه جوړې شوي، نو یوه مرتبه ثابتیږي او بله مرتبه منفی کیږي. نو چا ثابتیږي هم دغه فعل وایي او چا منفی کیږي هم دغه فعل وایي. لکه حیا، حیا چې په چا کیږي نو یو ځینې کارونه نه کوي، نو پته ولګېده چې د حیا لازم منع کیدل دي. د حیا نتیجه څه ده؟ چې چا له حیا ورځي نو هغه کار کوي که نه کوي؟ نو نه کوي، نو منع کیږي. نو ان الله لا یستحی معنا ان الله تعالی لا یمتنع لا یترک، الله نه پریږدي، الله نه منع کیږي. د بیان د مثال د یو مثالونو نه که خلک اعتراضونه کوي چې د الله تعالی په کتاب کې دا واړه واړه مثالونه ولې دي، نو الله تعالی وایي زه په دې وجه د مثالونو د بیان نه بندېږم چې ته په ما اعتراض کوې چې ستا په کتاب کې دا مثال ولې دی. ځکه زه د یو مقصد دپاره کوم، هغه مقصد مثالونه خو ډېر اهم څیزونه دي. په مثال باندې خو خلک پوهېږي، ډېر خلک چې دی هغه د مثالونو د وجه نه هغه سمه لار بیا مومي. په مثال باندې په خبره ښه پوه شي. مثال کې دا کمال دی چې هغه معقول شی محسوس کړي. یو خبره چې ده هغه معقوله ده، په ظاهر ښکاري نه، خو چې په مثال کې راشي نو سړی به ګنده ماته مخامخ ولاړه ده. نو مثال خو د پویولو دپاره دا ډېر ضروري شی دی، او دا مثالونه د عربو پرې رسائلو کې او د عربو په خطبو کې او د عربو په شعرونو کې او د عربو په قصیدو کې دا د ټولې دنیا طریقه ده، د بلیغانو د فصیحانو د خطیبانو د لوی لوی خلکو د هغې په کلامونو کې مثالونه موجود دي. نو هیچا د هغه په کلام اعتراض نه دی کړی چې ستا په کلام کې مثال ولې دی. نو د الله تعالی په کلام کې به هم مثالونه وي. الله تعالی د مثالونه نه پرېږدي د چا د وینا د وجه نه. نو د لا یستحی معنا دلته لا یترکو لا یخشا، دا معنا لا یمتنعو. ان الله لا یستحی، بیشک الله تعالی نه پرېږدي ان یضرب مثلا ما، بیان د مثال د مثالونو نه ارس مثال چې دا ما د مثلا تاکید دی. بعضې خلکو دا ما د بعوزتن سره لګولی ده، نو بیا ورته ګرانه شوې ده چې دا به اوس څنګه لګي. نو دا د هغه سره مه لګوه. دا ما کله کله د نفی دپاره د تاکید دپاره راځي، کله په اثبات کې راځي، کله په نفی کې راځي. احبب حبیبک حبا ما، احبب حبیبک هونا ما، محبت ساته د خپل محبوب سره په اعتدال. عسى ان یکون بغیظک یوما ما، کیدای شي سبا د دشمن شي. دوستانه مستانه خیر دی، خلک تعلقات د یو بل سره ساتي، خو ټول رازونه د زړه خلک هر چاته نه وایي. و ابغض بغیظک هونا ما، دشمنی هم خلک کوي کله پکې راشي دشمنی، خو چې دشمنی وکړي نو د هغه دشمن خلاف ټول هغه څه نه وایي چې څه درته معلوم وي. ځکه دی که سبا له عسا ان یکون حبیبک، یا که سبا دې بیا دوست شي هغه دشمن، نو تا ته به وایي ستا به ورته سترګې کوزي، وایي به جالکه دشمنی خو هم وا، خو کم از کم دا تا چې سوې دا خو د وینا خبره نه وه، اډو تا ته معلومه وه، نو تا دا ویله، نو بیا به سره دوستي مې او سترګې به دې موته کوزي.
نو پار یو شکی اعتدال کوا اعتدال نو دا ما لفظ التم راغل هونم ما حبم ما بغضم ما نو مثلا ما یو مثال د مثالونو نه بعوضتن چې هغه مثلا هغه مثال سی یضربه خو بیان ته وایي د ضربه یضربو خو دریش معنی دي لسان العرب پسې راواله ضرب یو دغه یو معنی تا زده کړې ده دا غرب چې پکې دی یعنی را او بې پکې ده ضرب او غرب ضرب ضرب چې دعا دې وی که نه ضرب نو دغه ضرب خو یو معنی ده خو نورې معنی هم دي ضربتم فی الارض سفر معنا ده ضرب بیان ته هم ویلی کېږي بېشمېره معنی دي لسان العرب راواله ګوره بعوضتن چې ورکوټه ما شی فما فوقها یا د دنه د پاسی نو دا اوچتوالی دا پاسوالی په وړوکوالي کې او دا پاسوالی په غټوالي کې دا دواړه معنی دي د ماشي نه پسې ورخوا څه معنا د ماشي وزر د ماشي خپه هاجي د ماشي څه ګوته خپه نو دا د هغه نه ډېره وړه شوه او د ماشي نه اخوا څه مچ مچه نو دا پسې څه شو غټ شو نو دا فوقیت په دواړو کې راځي ښه فوقیت په معنا د دون هم راځي فوقه په معنا د چا هم راځي د دونه ښکته اصل کې د فوقیت کې خبره ده چې کوم شی ښی نو د هغه نه د پاسه هغه د ټولو نه سی ښه د ښه نه د پاسه سی هغه زیات ښی که نه او چې کوم شی ناکاره وي نو د هغه ناکاره نه د پاسه سی یعنی ښه ناکاره چې څوک په مرتبه کې ډېر زیات اوچت وي نو د هغه نه اوچت سی ناکاره خبره د هغه نه په مرتبه کې ډېر زیات څوک په مرتبه کې ډېر لاندې نو د هغه نه لاندې بیا سی چې د هغه نه د پاسه که لاندې تي اسفل سافلینا په لاندو کې چې فوق وی نو هغه به سی اسفل به وي که نه اسفل نه اسفل د چا نه دی د سافل نه دی که نه او اعلا د اعالي نه دی اعلا الاعالي او اسفل سافلین چې لاندې نه چې د ټولو نه لاندې نه به د ټولو نه بېکاره وي فرست نمبر چا ته وایي نو وایه فرست نمبر یې اخیستی دی په پاسو کې که په پیلو کې نو په فعلو کې هم فستي که نه چې هیڅ هم نه اخیستي په فعلو کې فست څوک وي یو نمبر یې دام فستي وایي زه فست راغلی یم تاسو خو به ټول فست راغلي یې که نه نو که په پاسو کې نه یې په پیلو کې خو به فست یې که نه که په پیلو کې هم چېرته فست نه دی اخیستی ها نه هم دی اخیستی نو بېکاره یې بېکاره معنا چې موټر کار ورسره نه وي بېکاره د هر شي ځان نه معنی دي که نه بېکاره څه معنا کار څه ته وایي موټر ته وایي بېکاره معنا څه خیر دی که ما راته بېکاره وویل نو ته پرې خفه کېږه مه ها که د چا موټر وي نو هغه دې وایي چې وګوره که د ما موټر شته داسې به وایي بیا ښه لاس به اوچتوي دا مطلب شو فما فوقها یا د دې نه د پاسه یې په خصاصت کې او یا په څه کې په اوچتوالي او په غټوالي کې نو فاما الذین آمنوا پس هغه کسان چې ایماندار وي فیعلمون نو یې پوه شي دلته کې دا علما او دا لیکلي تفسیر کبیر د دې حیا په باره کې یو لفظ لیکلی دی فاذا ورد الحیاء فی الله تعالی د حیا معنا خو تا زده کړه چې کرم و فضیلة یمنع من الوقوع تمنع من الوقوع فيما يعاب وجد الله تعالی مبارک حیا ذکر شنو به معنا ده نه اس ما ته تفصیل وګه حواله وای حواله باندې خلق ډیر خوشحالي نو فاذا ورد الحیاء فی الله تعالی فليس المراد منه ذلك الخوف الذي هو مبدا الحیاء ومقدمته بل ترك الفعل الذي ترك الفعل الذي هو منتهاه وغايته واذا فعل ده ابتداء مراد ده فعل غايه مراد ده متى ما يكل ده فعل ابتداء مراد او كل غايه مراد تفسير كبير وي ده مطلب فاما الذين امنوا فساق سانتي معني روي فيعلمون دي بويغي انه الحق جدا مثال حق ده من ربهم لطرف ده رب دوينا او ده مطلب ده نو مطلب بويشي ايمانم بيراوري او بويشي واما الذين كفروا وكسان چه كافران دي او ده الله خبر نه مني نو فيقولون دي بیا وای زه پر لگی آئی ماذا اراد الله بهذا مثلا سشیر اور کڑے اللہ تعالی پر دی مثال باندی
ماذا اراد الله بهذا. مثلا دا مثلا خو تمیز دے خو تا دا اس دکڑی تمیز محول عن الفاعل فاعلی او تمیز محول عن المفعول مفعولی نو ما او دا تمیز نہ تعبیر پا فاعل او مفعول سر پدغه طریقہ جائز بیا تمیز نہ بیا تعبیر پا فاعل سر جدا محول عن الفاعل او پا مفعول سر جدا محول عن المفعول نو تعبیر تا پا فاعل او مفعول جائز بیا نو ماذا اراد الله بهذا مثلا سی اراده کړی دی الله تعالی په دې مثال څه شی اراده کړی دی الله تعالی په دې مثال دا الله تعالی له دې مثال نه څه مطلب دی نو هر څه مطلب یې دی ستا پویولې مطلب دی او ته بې پوه نه شوې نو دا ستا خرطوب شو چې ته بې پویولې او تا بې ځان پوه نه کړه په خدای دې اعتراض وکړو ماذا اراد الله نو کافران بیا داسې وایي چې څه اراده کړی دی الله تعالی څه مطلب دی د الله تعالی بهذا مثلا پدی مثال کې د خدای څه مطلب نه په اعتراض کوي نو یضل به کثیرا گمراه کوي الله تعالی د دې مثال په وجبان ډیر خلک او یهدی به کثیرا او هدایت کې پدی باندې ډیر خلکو ته ګوره مثال په قران کې لري په قران باندې خلک گمراه کوي نو دغه سره به گمراه نه شو او دا چې خدای نه گمراه کوي نه گمراه کوي شو والله تعالی پر خو خپل اختیار دا ده په دې گمراهی لاړ لکه یو سړی زو ټیم چې لکه مزه دغه ځای تلويږي دې گاډي سره جنگيږي ها جی کنده د لويږي پرې وځي وتا او دې وځو خزم نذیر دې شټ نه راونې سم نه دې منډک چې منډک درځه تل پرې وځي نو خلک بتا ته وایي چې لکه ته دلته وې دا پرې وته نو دا خو تا ور واچو نو ته وته چې ما ور شټ نه اورانی ولې ما وته وی چې مزه ها کما رانی ولې نه بیا رانه تلین شو دومره نر نه وځي بیا تلې تلې نو دلته الله تعالی وی یدلو زی به گمراه کوما مطلب دا لږ بیا د دغه خپل کارونه کو خو ستا مطلب دا چې مار شټ مرانی ولې وې نو زه خو ازمیخ کوم زه خدا کارونه نه کوم زه خو الله تعالی وی په دې دنیا کې په خلکو څه کوم ازمیخ به کوم نو دې چې تا ول پرچه په لاس کې ور کړل وته ولي کا دې په ټپېلې کې او ته په ګرځي را ګرځي او ته نه دا باندې کې نه او یاره ستا په خپل کار ته ما نمبر یې مراکو فیل میکا خو په دې کې ورته څه لیکم دا ما خپل اختیار سوال جواب لیکم او ٹپے پہ لکھم او کتے لا سنی سی نہ بیا خدا امتحان نہ شاہ بہت جخا نہ تو لکھن لکھم صحیح لکھم کہ غلط لکھم تو دینا نہ غلط میں نے لکھے جو غلط نہ لکھی نہ بیا تیا امتحان سے لاکھ لے بیا ٹول بولو صحیح ہے ورزی ہے نہ ورزی نو دا مطلب دے چې الله تعالی وای ما زکه گمراه کو یعنی ما نه رام ما رامنی نه کنه گمراه شو نو ته دې ویلې چې خدای گمراه ځکه چې ما رامنی کول نه بیان شتلې او خپل خو ځان نه رامنی کول او دا تم تا ته پته ولګی دا چې قران باندې خلک وایي گمراه کیږي قران باندې خلک وایي سبه کیږي ځکه په صحیح طریقه به نه وایي او دا قران نه فائدې دا غشتو چې کوم اصول کوم ضوابط او تا ته ما مخکې بیان کړی هغه یاد ساته یضل به کثیرا گمراه کوي او یا گمراه پریدی د دې مثال په وجه باندې ډیر خلک یعنی د گمراهی نه وباسي گمراه پریدی یو دل سمانا دا گمراه پاتی کی بیہی سرد دی مثال نا مثال رام شی او دے بیام گمراه پاتی شی سپرلے رام شی او دے بیام گل بوئی نکی تو مطلب رسی دی دا ترجمہ دیرا مناسب شوا یو دل گمراه پریدی بیہی سرد دی مثال نا بیان ولنا کثیرن دیر خلق مثال بیان شی او بیام سے خلق گمراه پاتی شی او الله تعالی او ته په زور هدایت ونه کی زکه دته هدایت وانه لی نو دا څومره مزیدار ترجمه و یهدی به کثیرا او هدایت کوي او رهنمایی کوي او توفیق ور کوي د دې په وجبان ډیر خلکو ته و ما یضل به الا الفاسقین او نه گمراه کوي په دې باندې مگر هغه نافرمانه خلق شوق پرې مثالونه باندې ګوره مثالونه خود هدایت ته پاره دي او خلق به گمراه شي نو دا فاسقین فاسق چاته فسق فویسقہ منگک توئی مگی توئی دغه ټول مروانی کینو تب پرو دې ډز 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 ډال تب ورسې غربا به جوړ کړی تب وېدل تب بر کرکټ کوي چلته ها کلا کلا دیو پرته نو دا دیو را واچ ها کلا کلا وتا کتاب خو دې نو هغه کې بلته وای کلا بل څه شي خو دې چې ګوره پس هغه کې بادام بده خو دې هغه به نه ټول خوړلی ها نو ورانه کوي کنه فویسقہ فویسقہ فاسق چاہتا وی خارج عن طاعت اللہ دا اللہ دا بندگی نسے بہر تا وطن کے روح المانی وی
المراد بالفاسقين هنا الخارجون عن حدود الإيمان. ده إيمان ده هدون نبارت. فاسق فاجر. فجور فجر مش لوله توي. حدود أو بابنده أو برديش لي. وده بردي لريكي. نفاسقم بدمال توي فاجرم بدمال توي. خو فاسق بدمال عام ده پت فسق كي كخكاره كي. فاجر ده سي بدمال توي جي پر داغ باني فسق. مجاهر دے پڑا گمانے بدا ملک یو سڑے دے اگا نسوار کئی سگرٹ کئی پٹی کئی خلق پہ نہ خبری یو سڑے دے اگا پڑا مجلس کی ناسی اوڑا چانے شرمی گیم پڑا گمانے لخوڑی دے لخوڑی دے لخوڑی ولی نو دا دے تا فجور وی پڑا گا حیاء پکی نئی وما يضل به او نكم راكي پدي مثال باني الا الفاسقين مرا كسان جدا الله تعالى ده حدود نزان وباسي ده ايمان ده حدود نزان وباسي ده كم كار كي الذين داغ كسان دي ينقضون عهد الله چما تيد الله تعالى وعدي من بعد ميساقه پس داغين چكلا كي ويقطعون ما امر الله به او پري كي اغا سوچ الله تعالى حكم کرده ده پاغي باني اي وصولة چاغا ده پيوسي کم خبره او کم تعلقات چې الله تعالی دې پیوښ کوي ولو حکم کړی دی دغه تعلقات کینچی په شراغه سره کټ کړي ويفسدون في الارض او فساد کوي پس مګه کې اولئک هم الخاسرون دا کسان چې دې هم دي تاوان یاندې دې غټو نه کړ تاوان یو کو فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين دې غټو نه کړ طریقې غلطه ده وعده د الله تعالی کوم دي چې دې ماته نو الله تعالی وعدی کړی دی لکه مثال په تور باندې یو وعده الله تعالی په ازل کې زموږ نه غشته ده واذ اخذ ربک من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم الست بربكم دا انسانان اول پیدا کړو زه ستاسو رب يم کني بیا وي نو هغه وعده اوس ما تکړه اوس بل چاته رب وي دارنګ ردی نه علاوه الله تعالی نور وعده غشتې دي سوره الاعراف آیت نمبر 172 چراواله نو پتا بتاو لگی آیت نمبر 172 دا ان تقولو یوم القیامت انا کننا هن عادا غافل اللہ تعالی دا دین وعدا واغشتا در ربوبیت دا بنیادی وعدا و در ربوبیت بیا دا وعدا در ربوبیت دی خلق سکڑا ما تکڑا لگا مثلا پر سورے الرعد آیت نمبر 19 او آیت نمبر 25 کے داغی تذکرہ دا چی دا وعدی خلقو سنگا ما تکڑی ہاں جی نو اغبر آوالے تو سورہ الرعد آیت نمبر 19 او 25 افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعما انما یتذکر اولو الالباب دا خواندان دا اقلون سوک دی الذين يوفون بعهد الله اكسان دي چې الله تعالی سره وعده پوره کوي ولا ينقضون الميثاق او ده الله تعالی کله کې وعده نه ماتي والذين يشلون ما امر الله به اي صلا او چې په وس کوي هغه چې الله تعالی حکم کړی چې دادي په وس شي ويخشون ربهم او د خپل رب نه یریږي ويخافون سوء الحساب او د ناکار حساب نه یریږي دا والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم نو دا دغه وعده هغه ماتولو یوفونا پا دا با پورکه ماته بے نا بیا دی چا ماتی کری دی نو آغا کم دی نو آغا با بیا رسط صورت مایده که دل رازی فبما نقضهم میساقهم لعناهم دی چا وعدی ماتی کری نو آخلق سشو بلا ویقتعون ما امر الله به ان یوسولا دا دی سمعنا دا دا دی معنا دا دا چی اللہ تعالی دا ستعلقاتو دا ساتل حکمو کو مثلا د رب او د بنده په منځ کې تعلق ده دا تعلق ماتی د پیغمبر او د هغه د امت په منځ کې تعلق دا ماتی د پلار او د بچی په منځ کې تعلق د مور او د بچی په منځ کې تعلق د ښځې او د خاوند په منځ کې تعلق د گاونډي او د گاونډي په منځ کې تعلق یا په یو معاهده کې یو خلک راګیر دي دغه معاهدې په بنیاد باندې د یو بل سره یو تعلق دی نو دا هغه تعلقات ختموي نو ته ګوره کنه شرک څه کوي اگر بچے دا پلار نہ باغی کئی او پلار خزہ دا خاور نہ باغی کئی او گاونڈی دا گاونڈی نہ باغی کئی او بندہ دا خپل رب نہ باغی کئی نو یقطعون ما امر اللہ شکر
الله تعالی دا تعلق برقرار وساته بنده به ال صحیح بندی چې د رب سره کوم تعلق دی هغه برقراری د پیغمبرانو سره تعلق دی هغه برقراری د قران سره کوم تعلق دی هغه برقراری د اسلام سره کوم تعلق دی هغه برقراری کده خزه در خاون سره تعلق دی هغه برقراری کده خاون دی د خزه سره تعلق دی هغه برقراری کده پلار دی د بچی سره او کده گاونډی دی د گاونډی سره کده مشر دی د کشر سره او کشر دی د مشر سره د دې تعلقات او د ساتلو اصول دی په شریعت کې دا هغه تعلقات رانی چې روانیږي دا تعلقات نو یفسدون فی الارض ځمکه فساد پیدا کیږي د خزه د خاون تعلق چې خراب شي نو فساد پیدا شي شیطان پسې خوشحالیږي شیطان پر سمندر کې تخت خو دی په دې اوبو دا کارداران او دا ایجنټان ځای په ځای خواره کړي وي لاړ شه روانی کوي نو یو راشي وي ما دا وکړو بل راشي ما دا وکړو بل راشي ما دا وکړو وای دا مړه تای سونه دي یو وای راشي وي ما د ښځې او د خاوند په منځ کې کانی ټکول ټکول تر دې چې جدایي ته مې خبره بوتله نو هغه راوالي او په غېږ کې کېږي اوچتې کې دسي اوچتې کې لکه دا پرې جلسو کې دا ځینې خلک په ځان باندې خلک سواري کوي اوچتې ګرځوي دسي او زنده باد او مرده باد نو ته په ځان سره سواره پرې ده په خپله به ګرځي کنه ډېر دې خوښ دی نو لاندې وځي ته اوچتې په دې اوږوالي وایي شرمېدل یا دا هر یو داسې شرمېدل دی دا په دې ګیرو والا کیم دي په دې بیګیرو کیم دي دا په هر چا کې شرمېدل شته نو دا اوچتې په اوږه اخېستې خلکو ته نو دا څه شی دی نو دا به هر حال دی دا نو دا شیطان نه دا چیرې زده کړی دی پیغمبر علیه السلام څوک په اوږه اخېستې و چې غټ کار دی وکړه چې په اوږه دې والم یا حضرت عمر نو ته ویلي چې راشي په اوږه دې والم اوسو ډېر لوی لوی کارنامې خلکو کړي دي خو نه یو صحابي لګېدلی چا نه لاندې وتی دی چې راشه چې په اوږه دې والم او نه پیغمبر علیه السلام ورته دا ویلي دي چې دا او نه پیغمبر علیه السلام چا په اوږه اخېستی دی که اخېستی دی نه پیغمبر علیه السلام غټې کارنامې چا کړې وې نو حضرت عمر رضی الله عنه نبی علیه السلام په اوږه اخېستی و نو شو دا خره په ستا مزاج وران دی تا د نورو خلکو نه څه زده کوې پته نه لګي څه زده کوې قرآن نه زده کوې سیکولر خلک خو پرېږده خو او خرایر دی او خره په یو بل سوریږي را سوریږي کله سکی کله سکی نو ته ولې دا کار کوې ها نو بهر حال شیطان وایم دا چل وکړو څه چل وکړو چې ښځه او خاونه د یو بل نه جدا کړو نو شیطان هغه په غېږه کې راواغسته نو اوچتې کړو وایي لکه تا پکې کار وکړو وایي دا کمال دی وکړو بالکل تا ځکه چې خاندان دې وران کړو چې ښځه او خاونه د یو بل سره روان شو نو دوو خاندانونو دښمني پیدا شو او که بچی نه بچیم تباه برباد شو نو تا خو زبردسته بنیاد کېښود نو چې شیطان په کوم کار باندې خوشحالیږي نو الله پرې خفه کېږي او چې الله تعالی په کوم کار باندې خوشحالیږي نو شیطان پرې خفه کېږي نو ویفسدون فی الارض دا فساد دی تعلقات چې الله تعالی کوم تعلقات ساتلي دي او د ساتلو حکم یې کړی دی هغه تعلقات کټ کول او پای پسې قینچي راغستل او د دغه تعلقاتو خلاف لګیا دی مضامین لیکي او په دغه باندې نن تاسو به حیران شئ زمونږ دا پویا پویا خلک یې هغه هم د دې نه متاثر شي خاندان خلاف به لیکل کوي خاندان خلاف به لیکل کوي د نکاح خلاف به لیکل کوي نو دا بے ځایه د آرام توبونو تعلقات چې دي نو د هغې خلاف لیکل نه کوي چې دا یورپ ټول د آرامي بچو نه ډک دی ټونی بلیر چې دی نو هغه په لاره کې چا مونته و چې په لاره کې مونته نو هغه د وزیر اعظم په دې نه شرمیږي نو دا تعلقات چې دي دا هغې خلاف چې لیکل کوي نه نه دا زمون کلچر دی کلچر او د حیا خلاف به لیکل کوي نو د تعدد ازواج خلاف هم بیا لیکل کوي چې لکه یو ښځه په کار ده او دوه نه دي په کار چې د دویمې ضرورت وي نو څه به کوي بیا به حرامې لارې اختیاروي نو حرامې جایز دی او حلال نکاح ناجایز ده نو دا ویفسدون فی الارض دا تعلقات خرابوي ويقطعون ما امر الله به ان يوصل الله تعالی چې د کوم تعلقاتو د جوړولو حکم کړی دی هغې پسې قینچي راځي نو تباه کوي نو د هغې نتیجه بیا د دغه تعلقاتو د خرابېدو نتیجه صحیح ويفسدون في الارض بفساد كي بزمك بربادش نو اولئك هم الخاسرون دا كسان تاوانيان دي واخر دعوانا الحمد لله.